گرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په تیر درس کې مونږ په کویک بوکس پروگرام کې د یو تعداد ترانزیکشنونو په ریکارډ کولو باندې خبرې کړې وې، او البته هغه ترانزیکشنونه مونږ د میک جنرل جورنال انټری سي تاریخ نه ریکارډ کړی و. دغه درس په دوام غواړم تاسو سره په یو تعداد نورو ترانزیکشنونو باندې کار وکړم. نو اولین ترانزیکشن چې زه غواړم ریکارډ کړم هغه د اونر ایکویټي مربوط کیږي. د مثال په طور تاسو وګورئ، مونږ د اونر کیپیټل مربوطه یو ترانزیکشن ریکارډ کړو چې هغه دا و چې اونر په بزنس کې 1,602,000 روپۍ سرمایه ګذاري کړې وې. اوس دې نه مخکې چې نور مصارفات زه وکړم، نور ایکسپنس ریکارډ کړم. د مثال په طور باندې که چیرې تاسو وګورئ، مونږ سره په افغاني اکاونټونو کې زموږ د کمپنۍ تقریبا 3,000,000 روپۍ دي چې 5,000,000 په کابل بانک کې دي او 3,000,000 نورې په عزیزي بانک کې دي. دا پیسې اونر ته عاجل پکار شوې. یو مالی بحران سره مخامخ شو اونر، دوی ویل چې دا پیسې مونږ ته ضرورت دی، نو کیدای شي پیسې زه تاسو ته برابرې کړم، کوم بانک نه قرض واخلم یا په همدې شکل د کوم بل ځینې پیسې زه ترلاسه کړم تاسو ته یې درکړم. نو اوس دا پیسې اونر وویستلې د بزنس څخه. کله چې اونر د بزنس څخه پیسې وباسي فور پرسنل یوز، دا باید مونږه په ډرا اکاونټ کې ریکارډ کړو. ان دې ته ویل کیږي اونر ډرا، چې کله اونر د خپل بزنس څخه فور پرسنل یوز پیسې وباسي دې ته اونر ډرا ویل کیږي. اوس تاسو دا ترانزیکشن څنګه په کویک بوکس کې ریکارډ کوئ؟ نو راځم چیرته، بیا هم کمپنی مینو ته راځم، میک جنرل جورنال انټریز باندې کلیک کوم. نو تاریخ ورته تقریبا 10 تاریخ انتخابوم. زه ګورم چې مخکې تاریخونه کم تاریخونه دي، دوم میاشت دویم دی، دویم دی، دویم دی، اول دی، بیا هم نو ټول اول او دویم دی. نو زه څه چل کوم، نوی ترانزیکشن دلته ریکارډ کوم، کرنسی ورته افغانۍ اخلم ځکه چې ترانزیکشن زموږ د افغانۍ کرنسی مربوط کیږي، او ډیټ ورته تقریبا 5 تاریخ انتخابوم. په 5 تاریخ باندې، په اول او دویم تاریخ باندې دب تقریبا مونږ ته پیسې راکړې، په 5 تاریخ باندې ته د پیسو ضرورت شو. دغه انټری نمبر زما په خیال باندې څه اشتباه شوی دی. زه څه چل کوم، راځم اخري انټری نمبر خپل ګورم چې کوم ځای پورې رسیدل. د ریپورټ راځم، ریپورټ ته چې راغلم اکاونټنټ ان ټاکسس ته راځم، او جورنال باندې کلیک کوم. جورنال باندې مې چې کلیک وکړو دیز کې آل انتخابوم. نو ټول ترانزیکشن زموږ اول دویم دریم څلورم پنځم او د بل ته تقریبا 10 نمبر ورکړی. دا لږ ځل اشتباه شوی، خو خیر زه څه کوم، یو 10 نه شروع کوم. دې انټری نمبر ته یو 10 نمبر ورکوم، او دغه نه وروسته زه څه چل کوم، خپل ترانزیکشن ریکارډ کوم. ګوري کله چې اونر کیپیټل یا که عموما زه خبرو کوم، اونر ایکویټي ستاسو په بزنس کې زیاتیږي، نو کله چې اونر ایکویټي زیاته شي هغه کریډیټ کیږي، او چې کله کم شي هغه ډیبیټ کیږي. نو اوس مونږ نه اونر چې د بزنس څخه پیسې وویستلې وای غسلې، نو دا باید مونږ په ډیبیټ کې ریکارډ کړو ځکه ایکویټي کم شوه مونږ سره. نو څه چل کوم، دلته راځم لیکم چې اونر ایکویٹی، اونر ایکویٹی کی بیا ڈرا اکاؤنٹ انتخاب تم دا چی شو ڈیبٹ شو 5,000 روپے، 5,000,000 روپے وہ بخے 5,000 نہ 5,000,000 روپے ڈیبٹ شو. نو زدل تراز مساخ لما دا افغانی اکاؤنٹوں نے کی کابل بانک انتخاب ہوما. کچیر تا سو غواڑ چ دا بل دا 3,000,000 روپے ولکی 5,000,000 دا کریڈٹ دا اکاؤنٹ کریڈٹ کے 5,000,000 3,000,000 روپے نور اغبل عزیز بانک کریڈٹ کے اہم مشکل نہ دسم کولے خود دا جدا جدا ریکارڈ کوما. دلته بیا هم مغه 5,000,000 روپۍ چې مونږ ډیبټ سایټ کې لیکلي کریډټ سایټ کې لیکو، او دلته لیکم چې اونر ډرا منی فور پرسنل یوز، همدا ټیکس کاپی کوم، او هغه نه وروسته لاندې دلته پیسټ کوم. نیم کې چی شی نه انتخاب، او که چیرې تاسو سره سو اونران یا مثلا دا اول اونر دی یا دویم اونر دی، نو هغه وخت تاسو کولی شئ نمونه انتخاب کړئ. کلاس کې هم چی شی نه انتخاب هم زه کلاس کې بیا وروسته مونږ چې کله یو پروجیکټ باندې کار کوله بیا خبرې کوو ان شاء الله، خو هدف مې تاسو ته تشریح کړی د کلاس څه وخت مونږ کلاس استعمالو. اغه نو څه څه چل کوم، په ځای د دې چې سیو ان کلوز کلیک کوم، سیو ان نیو باندې کلیک کوم، ځکه بل ترانزیکشن هم زمان ریکارډ کوم د همدغه تاریخ. بیا مې سیو اني وی باندې کلیک کوم، بیا په همدغه تاریخ باندې همدغه افغاني کرنسی یو مربوطه ترانزیکشن ریکارډ کوم. بیا ورته مې چې اون ایکویټي اکاونټ څه شو دې کې ما ډرا اکاؤنٹ انتخاب کے اونر ڈرا اکڑا 100 روپے ڈرا اکڑا 3,000,000 روپے ڈرا اکڑا د کم اکاؤنٹ سے ڈرا اکڑے دا پیسے واغس زوتم چھ دا سلی دا عزیزی بانک اکاؤنٹ سے واغس لے او میمو کہ اماغا ٹیکس ما کاپی کڑے اماغا پیسٹ کوما نم چھ نے انتخاب ہم بیا سیو ان کلوز دا زل کلک کوم. سیو ان کلوز میں چھ کلک سیو اینی وی بانے نو تاسو سو سو گوری راشی پو افغانی اکاؤنٹوں کی مون سر پیسے بھی خی صفر شوئے
کابل بانک کې پیسې شته نه عزیزی بانک کې پیسې شته نه ان ټوټل کمپنی افغانی اکاؤنٹ کې موږ سره بیلنس صفر دی خو کچیر تاسو راشي ایکویټی اکاؤنٹونو ته راشي لاندې راشي ایکویټی مربوطه اکاؤنٹونو ته ګوري اونر ایکویټی موږ سره اتلکاو 2000 روپۍ پاتې شوې ولی اتلکاو 2000 روپۍ پاتې شوې ماته وی چوروره اول کې اونر چې دی سرمایه گذاری کړې و د یو میلیون شپږ لکو 2000 روپۍ او بیا دی بیرته تقریبا 800 روپۍ ډرا کړی فور پرسنل یوز نو د دې پیسو څخه د یو میلیون شپږ لکو 2000 روپۍ څخه چې 800 روپۍ کمې کړي نو 800 2000 افغانۍ موږ سره پاتې کیږي ځکه دا خو 1400 روپۍ راځي یو لکو یو میلیون شپږ لکو روپۍ 1400 نه چې 800 لاړ شي نو 800 پاتې شوي او دا 2000 سره جمع کړي نو په دې خاطر موږ سره څو پاتې شوي 800 2000 د اونر ایکویټي سرمایه موږ سره په بزنس کې پاتې شوي ده په خبره پوه شوي په همدې شکل باندې تاسو کولی شئ مختلف ترانزیکشنونه د اونر مربوطه په کویک بوکس پروګرام کې تاسو څه کوي ریکارډ کوي نو بل خبردار چې موږ سره دلته بل اکاونټ په نوم د کنټریبیوشن اکاونټ په نوم د چی شي کنټریبیوشن کنټریبیوشن اکاونټ څه ته وایي کیږي اوس مثلا ستا یو چا بزنس شروع کو یو 15 لس لک روپۍ په اول کې سرمایه گذاري وکړه شپږ میاشتې بعد چې دی دا بزنس چې دی یو څه مالی مشکلات سره مخامخ شو په اول کې هیڅ مشکلات نه و شپږ میاشتې بعد یو څه مالی مشکلات سره مخامخ شو نو اونر څخه موږ هیله وکړه چې تقاضا م کړه چې یو څه نورې پیسې موږ ته راکړي تر څو بزنس په پښو ودرېږي او مخکې لاړ شي دا چې وروسته بزنس ته څومره پیسې ورکوي دا په نوم د اونر کنټریبیوشن ترو بزنس یادیږي او هغه پیسې د دغه اکاونټ مربوط کیږي اوس د مثال په طور باندې اونر اوس تاسو راشي بره اکاونټونه وګورئ موږ سره ډالري اکاونټ شته دی ډالري اکاونټونو کې پیسې شته دي 100 روپۍ د 5000 روپۍ دي خو افغاني اکاونټونو کې هېڅ پیسې نشته دي پیډکیش کې موږ تقریبا 180000 روپۍ لرو په پیډکیش کې هم موږ سره تقریبا 2000 ډالر دي اوس 100000 روپۍ اونر موږ ته راکړي نور 100000 روپۍ یا 200000 روپۍ نور موږ ته راکړي و خبره پوه شوي نو دا چې پیسې موږ ته راکړي چې زموږ بزنس رن شي دا به موږ په کنټریبیوشن اکاونټ کې ریکارډ کوو طبعا وخت چې تاسو ریکارډ کوئ کنټریبیوشن هم ایکویټی مربوط کیږي کنه کیږي بالکل چې کله زیات شي دا به تاسو کریډیټ کوئ چې کله کم شي دا به ډیبیټ کوئ تاسو نو څنګه دا تاسو ریکارډ کوئ راځم کمپنی مینو ته او میک جنرل جنرال انټریز ته راځم دلته چې راغلم بیا کرنسی افغانۍ انتخابوم او ترانزیکشن لسم ترانزیکشن ډیټ انتخابوم صحیح شوه او دلته راځم ورته چې موږ سره پیسې زیات شوې په څه کې پیسې زیات شوې پیسې چیرته راغلې ورته چې تقریبا 100000 روپۍ کابل بانک ته راغلي 100000 روپۍ عزیزی بانک ته راغلي نو او د سیم کول شي دا ټول پیسې مې یو اکاونټ کې واچې مثلا کابل بانک کې مو واچولې 100000 روپۍ دلته راغلي 200000 روپۍ راغلي مخکې تاریخ کې چې دی اونر 800000 روپۍ ډرا کړې فور پرسنل یوز خو بیرته 200000 روپۍ نور موږ ته پیدا کړې دی عزیز خان صحیح شوه 200000 روپۍ راغلي بالکل دا د کوم ځای نه راغلي دا پیسې دا اونر کنټریبیوشن اکاونټ کریډیټ شو نو ځکه دا اکاونټ موږ سره ډیبیټ شو اونر کنټریبیوشن کړه بزنس ته نو دلته ورته لیکي چې اونر کنټریبیوټیډ منی ټو بزنس همدا ټیکس می کاپی کو پیسټ می کړه سپیلنګ کوم ځکه اشتباه شوی ګرځې مور پسې هغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې می کلیک وکړو سیو اني وی مرته انتخاب کوستا سره شي پازي کابل بانک کې 200000 روپۍ راغلي خو که ایکویټي اکاونټ لاړ شي ال طبيعت تغیرات راغلي دي څنګه تغیرات راغلي زمنګ اونر ایکویټي اکاونټ به بیت ته داته لکه 2000 روپۍ څخه 1 میلیون 2000 روپۍ د جک شوی زکه چې نور پیسې هم اونر دلته په بزنس کې مصرف کړي یعنی استعمال کړي تاسو ایکویټي اکاونټ راشه وګورئ ټوټل ایکویټي د اونر موږ سره سمره ده 1 میلیون 2000 افغانۍ دي ولی کچې سوق درنو پښتنه کوي چې ولی ته بوتې چوروره اول کې اونر 1 میلیون شپږ لکه 2000 روپۍ سرمایه گذاري کړي و دین بیا 800000 روپۍ لاړلې نو موږ سره پاتې شو 800000 او 2000 روپۍ پاتې شوې بیا وروسته بیرته 200000 روپۍ نور سرمایه گذاري وکړه نو په دې خاطر باندې 1 میلیون 2000 افغانۍ موږ سره پاتې شوې کچېره تاسو د کالکولیټر د طریقې مدا کار کوي راشه ایډیټ مینو ته کالکولیټر واخلې خپلې محاسبه کې دلته حساب کوي سره ګوري اول کې موږ سره 1 میلیون شپږل اکاو 2000 روپۍ وي صحیح شوه دینه منفي شوې تقریبا 800000 روپۍ دی پرسنل یوز لپاره سکرې منفي کړې
نو په خبره پوه شوي دا 3000 شوي د 8000 روپۍ نو سو پات شوي 8000 2000 روپۍ پات شوي بیا جمع کا ور سره 2000 روپۍ نور اونر سو کړي کنټریبیوشن وک بزنس ته نو اوس یو مليون 2000 روپۍ پاتې موږ سره او دا د سره مساوي دي په دې شکل تاسو کوي د اونر ایکویټي مربوطه اکاونټونه تاسو په کویک بوکس پروګرام کې په منظم شکل باندې غا ریکارډ کوي ګوره دا ډېر مهم موضوع دی ډېر متوجه اوسئ اوس د مثال په تور باندې مونږ ته پیسې په کار شوې پیسې مونږ سره ډېرې کمی دي دلته تاسو وګورئ په 15000 ډالر او په 2000 روپۍ باندې بزنس نه کیږي پوښي په خبر باندې مونږ ته تقریبا یو 15000 روپۍ نور ضرورت شوې افغانۍ نو الله دې نه کوي مثلا دا پیسې مونږ د یو بانک څخه په قرض واغستې د 2 میاشتو لپاره او د بانک سره مونږ داسې قرارداد وکړو چې د هر میاشتې په سر باندې تاسو ته مونږ 2% سود درکو اوس دا قرض څنګه تاسو په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کوي او دا سود څنګه محاسبه کوي په خبره پوه شئ تاسو دا کار څنګه کوي نو اوس تاسو وګورئ دا کار زه څنګه ریکارډ کوم په کویک بوکس پروګرام کې اول خو راغلم دلته چیرته راغلم کمپنی مینو ته بیا راغلم میک جنرل جنرال انټریز باندې مکلیک وکړو دلته چې مکلیک وکړو تاریخ مې ورته انتخاب کړم چې یاره په 11 تاریخ باندې څه چلو شي مونږ ته پیسې راغلي پیسې کوم اکاونټ راغلي عزیزی بانک افغانی اکاونټ راغلي 16 روپۍ راغلي 15 روپۍ راغلي یا د مثال په تور 2 روپۍ راغلي صحیح ده 2 روپۍ مو واغستل بالکل او دا بس بالکل 2 روپۍ کوم چې لږ زره حساب کم وسی دا ډېر عادت چلی کی به حساب جنجالي کیږي 2 روپۍ مکړي خدا پیسې چې راغلي د کم زینه راغلي دلته به مونږ تاسو لون اکاونټ مشخص کو خپل په چارټ اف اکاونټ کې لون تاسو د بانک نه غسه دي لون تاسو د شخص نه غسه سره رقم چلې تاسو به یو اکاونټ جوړ کړئ ته مونږ سره د لون په نامه باندې کوم اکاونټ نشته زما اډ نیو باندې کلیک کوم او د لون اکاونټ ټایپ بچی اخلي تا لون اخلي کچيري شارټ ټرم لایبلټي وسی لون باخلې او کچيري لانګ ټرم لایبلټي وسی په خبره پوه شوې دلته ګوري لانګ ټرم لایبلټي دلته هم شته موږ سره او کرنٹ لایبلټي کچیر دا هم واخلي دا هم تاسو لون کې راوستئ شي ځکه چې لون خپل کرنٹ لایبلټي مربوط کیږي پوه شئ نو زه چې لون ماده 2 میاشتې لپاره غسه لون دلته انتخاب اومه هغه نه وروسته کنټینیو باندې کلیک کوم چې کنټینیو باندې تاسو کلیک وکړئ ګوري تاسو اکاونټ ټایپ اتوماتیکلی چې انتخاب شو ادر کرنٹ لایبلټي انتخاب شو نو په دې خاطر زه تاسو ته وایم چې لون چې زمونږه کرنٹ لایبلټي مربوط کیږي نو اوس ما ته اکاونټ نمبر معلوم نه دی چې اکاونټ نمبر څومره مخکې تللی دی څه کوم دا یو ځل کینسل کوم راځم دا اکاونټ نمبر ګورم چې زمونږه کرنٹ لایبلټي اکاونټونه تر کوم ځای پورې مخکې تللي کرنٹ لایبلټي اکاونټونه نو یو سلیری زره دی او بل سلیری زره شپږ سوه دی نو زه دته نمبر ورکوم سلیری زره او 200 په خبره پوه شوئ نو څه چل مې وکړو دلته راغلم دیزي کې مې اډ نیو انتخاب کړو دلته مې اکاونټ ټایپ لون انتخاب کړو دلته مې نمبر ورکړو سلیری زره او 200 او نوم مې ورته ورکړو لون فرام ای آی بی بانک پوه شئ په خبر باندې لون مونږ د چا څخه واغسته دی ای آی بی بانک څخه مو واغسته د مثال په تور باندې نو ډسکرپشن کې سلی کې ولیکې کنه لیکي ضرورت نشته او که دغه ټیکس کاپی کوي هم صحیح ده سیو ان کلوز باندې کلیک کو نو لون چون دغه لون زمونږ کرنٹ لایبلټی ده کرنٹ لایبلټی چې کله زیاتیږي هغه کریډټ کیږي نو دا کریډټ شو نو ځکه زمونږ بانکي اکاونټ شو ډیبټ شو په خبره پوه شئ تاسو او کچیر تاسو دا کابل بانک ازی بانک واخلئ هم مشکل نشه هغه سی بیخي خرازی ځکه چې همدغه بانک نه چې تاسو اکاونټ پکې لري تاسو قرض مغسلې خو زه سوم چې نه دا پیسې مونږ دي نه واغسلې قرض مو واغسلې او په دې اکاونټ کې مو اچولې نو دلته لیکل شي چې ولي کې میمو کې ولي کې چې لون ریسیوډ فرام ای آی بی بانک فور 2 مانس 2 months as 2% of monthly interest rate. Interest rate. Yeah, as per the calculation with 2% of monthly interest rate. Yani munga 2 lakh rupee de EIB bank se ka karz waagasto, ho mung sare shart ke ho da shart dar chi kal tasu paisi mung tara kawai 2 mahine baad 2% sud bor sare izafa kawai. دا چې اوس دا څنګه محاسبه کیږي هغه باندې وروسته خبرې کوي خو تاسو په دې باندې ځان پوهیږئ کلاس شان هیڅ نه انتخابوم دلته صحیح شو هغه وروسته سیو ان کلوز کلیک کوم سیو ان کلوز مې چې کلیک کوم سیو اني وی باندې مې کلیک کوم اوس تاسو راشه چیرته لیست راشه چارټ اف اکاونټ باندې کلیک وکړئ د دې کې تاسو وګورئ عزیزی بانک موږ سره 2000 2 لک روپۍ راغلي دي کنه دي راغلي بالکل دلته چې پیسې ذات شو دا پیسې د کم ځای نه راغلي
خو تبن تاسو به چانه قرض غسی دا خو زمونږه اسټ شو کنه نو که تاسو په یادی منګه په اکاونټینګ تعریف کې یو شی باندې خبرې کړو چې اکاونټینګ ایکویشن څه ته ویل کیږي اکاونټینګ ایکویشن اصول دار شي اسټس مست بی آلوز ایکوال ټو لایبلټی پلس اونر ایکویټی دا ستاسو اسټ دی دا اسټ چې دی 2 لک روپۍ دی فکر کو تاسو بزنس کې 2 لک روپۍ دا تاسو د کم ځای کړی دا ستاسو اونر ایکویټی وا او که تاسو لایبلټی چانه قرض اغستې ده دا زمونږه لایبلټی ده مونږ چانه قرض اغستې زمونږه ایکویټی نشته زمونږ خپل سرمایه نه و نو 2 لک روپۍ مونږ چانه قرض واخیستل په دې خاطر 2 لک اسټ زمونږه زیات شو نو اوس که چیرته تاسو لاړ شئ دی دلته اگر تراشی اکاؤنٹ ادر کرنٹ لائبلٹی تراشی دلته په بل اکاؤنٹ مونږ سره اضافه شوی کوم د لون فرام ای ای بی په خبره پوشی او دې کې هم 2 لک روپۍ اضافه شوې دي یعنی ال د 2 لک روپۍ اضافه شوې د چی شي په خاطر اضافه شوې ځکه مونږ 2 لک روپۍ چانه قرض اغسته دي دلته قرضدار شو ال د پیسې اضافه شو راغلی اوس اونر چې دی اونر اونر څه چلو کوي چې ورور زدا پیسې دی خلکو ته ورکوم په خبره پوشوي دا پیسې دی خلکو ته ورکوم دا پیسې تاسو تصمیمونی و چې اونر پیسې وایل چې زه خپل ورکوم تاسو د بزنس ته پیسې مور کوی ځکه بزنس کې پیسې کمی دي نو اونر نور کنټریبیوشن کو بزنس ته دا پیسې واغسل بانک والا ته ورکړي قرض خلاص کړ دوه میاشتې بعد زه خو دا تاریخونه مثلا لنډ لنډ انتخابوم ځکه چې اوس دوه میاشتې بعد نه کیږي صحیح شوه او که تاسو وایئ چې نه دا بیخي دقیق دی شي تاریخ تاسو دوه میاشتې مخکې انتخاب کړئ نو زه څه کوم راځم کمپنی مینو ته راځم میک جنرل جورنل انټری ته راځم بیرته پخوانی پریویس ترانزیکشنونه پیدا کوم دا ګور دا لون مې چې اخیستو خو دې ته تاریخ څه شی انتخابوم تاریخ زه انتخابوم د مې میاشت تقریبا شلم تاریخ مې انتخاب کړو او سیو ان کلوز باندې مې کلیک یس مې انتخاب کړو سیو اني وی ځکه چې تاریخ شاته شي نو په شلم تاریخ باندې ما دا پیسې دوی ته بیرته بانک ته ورکړې زه فایننس منیجر ام بانک ته می ورکړی او بانک والا ته می 2% سود متور کړ تاسو پوه شئ په خبر باندې کنه نو څنګه چل کوم راځم څه کوم کمپنی ته راځم بیا هم او بخې کمپنی مینو ته راځم میک جنرل جورنل انټری ته راځم او هغه ترانزیکشن ریکارډ کوم نن لسم تاریخ دی مثال په تور ما شلم تاریخ انتخاب کړ د جولای شلم تاریخ ځکه چې شلم تاریخ باندې دوه میاشتې د پوره کیږي شلم هم ناخلم یو وشتم انتخاب ومه ته یو وشتم تاریخ مې ځکه ورته انتخاب کړ اے یو وشتم خا او کرنسی څه انتخابوم افغان انتخابوم ګوري چې کله تاسو قرضه کموي ان قرضم کم شو چې زیاته شو کریډیټ کیږي چې کم شو ډیبټ کیږي نو تاسو بس چلو کې دلته براشي لون فرام ای ای بی بانک دا به ډیبټ کړي 100 روپۍ به دا ډیبټ کړي دلته به تاسو ولي کړي تقریبا 2 لک روپۍ ما غسته وي 2 لک روپۍ به تاسو دلته ولي کړي تاسو پوه شو په خبر باندې دا اکاونټ بیرته ډیبټ کوي ځکه مخکې کریډیټ شوی اوس چې ورکوي دا ډیبټ کیږي اور سره انټرست ایکسپنس په تاسو هم څه کوي ډیبټ کوي ځکه انټرست ایکسپنس موږ مصارفات دي کنه دي نو تاسو ګورئ چارټ اف اکاونټ کې موږ یو اکاونټ لور پنوم د انټرست ایکسپنس په خبره پوه شوي 2 لک روپۍ بس چلو کوي د 2 لک روپۍ به تاسو 2% معلوم کوي او بیا به هغه واخلې زر په 2 به کوي ځکه د یو میاشت لپاره غوڼه دي دوه میاشتې څومره کېږي نو څه کوم 2 لک روپۍ لیکم ورته 2 لک روپۍ واخلې ضرب کې مساوي باندې لیکي په دوه کې او تقسیم به کې پر سلو باندې چې کله تاسو انټر کلیک نو تاسو ته وایي چې د 2 لک روپۍ 2% 100 روپۍ کېږي 100000 روپۍ کېږي بیا به تاسو چلو کې دغه 100000 روپۍ به ضرب کې په دوه کې چې په دوه کې مزر پر ځکه یو میاشت 100000 کېږي دوه میاشتې څو کېږي 8000 روپۍ ان د دوه میاشتو د دوه میاشتو لپاره د 2 لک روپو 2% سود 8000 افغانۍ کېږي کله چې تاسو وویل شي دا صحیح نه دی لاړ شي اډیټ ته اډیټ مینو ته راغلې یوز کالکولیټر باندې کلیک وکړئ دلته دا 2 لک روپۍ واخلې خپل یو حساب کړئ 2 لک ضرب 2 او تقسیم پر سلو نو تاسو ګر 100 روپۍ راځي 100000 بیا دا ضرب کې په 2 کې ځکه د یوې میاشتې 2000 کې 100000 کې 2 میاشتو 8000 روپۍ کېږي خدا تاسو انټرست ایکسپنس شو او دا تاسو هغه لون چې د بانک څخه مغسته دا پیسې تاسو د کم ځینه ورکړي دا پیسې تاسو خپل د بزنس نه ورکړي نه نه د بزنس نه نه دی ورکړي د کم ځینه ورکړي اونر کنټریبیوشن کو بزنس ته د بزنس په نمایندګي بانک ته پیسې ورکړي نو دلته به تاسو څه چلو کې بیا با اونر ایکویټی کې اونر کنټریبیوشن اکاونټ انتخاب کړي کچیر تاسو د بزنس نه ورکړي بانکي اکاونټونه انتخاب کړي د پیټیکیشن نه ورکړي پیټیکیشن انتخاب کې مشکل نشته دی نو دلته مجموع لیکي 2 لک او 8000 افغانۍ او دیږي کې بولی کې چې لون
paid to EIB bank with 2% of the 2 months interest rate. अंदर टेक्स्ट में कॉपी को अवलंब में पेस्ट को और दल तमिल हम से चलो को दल तमिल हम अंदर खत मेमो कॉपी को में पेस्ट करूं मैं पर खबर पूछ वे अगर नरुस से चल में वो को सेव इन क्लोज बने में क्लिक को उस ब्याज सेव इन अनिवे बने क्लिक को उसका सुराशे अवला खबर खुदा चिता सुखपल बैंकी अकाउंटों को रे डॉलर के अफगाने के हिस तफावत ندی راغله ځکه دیز دیز اکاونټونو څخه موږ هیڅ پیسې ندی ورکړي خو که چیرې تاسو لاړ شئ ستاسو لون فرام ای آی بی بانک به صفر شوی او دغه په مقابل کې اونر اکویټي اکاونټ به زیات شوی ولې زیات شوی ځکه اونر کنټریبیوشن زیات شوی دی اوس تاسو لاندې راشئ وګورئ دلته لون فرام ای آی بی بانک صفر شو که نه شو بالکل صفر شوی دی خو که چیرې دلته راشئ اونر اکویټي دا تقریبا 2 لک اته زر روپۍ نور زیات شوی مخکې 1,02,000 روپۍ و کنه 1,02,000 روپۍ وي اوس 1,02,000 روپۍ شو ځکه 1,02,000 روپۍ چې واخلې جمع کړي ورسره 2,02,000 روپۍ نو 1,02,000 روپۍ کېږي او دلته که چېرې تاسو وګورئ اونر کنټریبیوشن هم زیات شوی مخکې 2,00,000 روپۍ وو 2,02,000 نور اضافه شو نو 4,00,000 روپۍ شوې په دې شکل تاسو د اونر کنټریبیوشن مربوط او لون مربوط اکاونټونه په کویک بوکس پروګرام کې په منظم شکل باندې ریکارډ کولای شي بل خبره دا ده چې موږ څنګه کولای شو په کویک بوکس پروګرام کې خپل د کارمندانو معاشات پرسس او د معاشات ترڅنګ کچیر تاسو وګورئ د ټکس پیبلز کې موږ سره یو ټکس دی په نوم د سالری ټکس دا څنګه موږ مشخص کولای شو او بیا بیرته دا ټکس څنګه دولت ته مونږه ورکولای شو نو ګورئ دلته ما سره اکسل پروګرام کې یو څه لیست دی نور ځایونو کې اصول شی دی بعضې ادارات داسې چل کوي چې دوی اکسل پروګرام کې خپل دغه د ټولو کارمندانو سیلری شیټ جوړوي او په هغه کې د هغې ګراس سیلري هم لیکي ټاکس هم لیکي او د هغې سره نیټ سیلري هم لیکي بیا دوی څه چل کوي د هرې میاشتې لپاره یو ټرانزیکشن ریکارډ کوي پوه شو په خبر باندې او بعضې ځایونه کې داسې چل کوي چې د کارمندانو ټول نومونه په کویک بوکس پروګرام کې رسوي د هغې وظایف هم رسوي فقط د هر یو کارمند په نامه باندې ټرانزیکشن ریکارډ کوي اوس زه همدا خبره تاسو ته کوم که چیرې تاسو یو ځل مثلا یو ټرانزیکشن ریکارډ کوئ دا څنګه کوئ او کجوجا جدا ټرانزیکشن ریکارډ کوي دا څنګه کوي په دې ټول باندې تاسو سره خبرې کوم نو رازم اول ځل باندې غواړم چې تاسو ته یو ځل یو ټرانزیکشن ریکارډ کما زم ماي ډاکومنټ چې راغلم دلته وګورئ یو د سیلری شیټ په نامه باندې یو فایل دی ما سره او یو بل فایل په نوم د افغانستان ټاکس ډیډکشن سیستم دام خلاصوم دلته تاسو وګورئ دغه شیټ چې تاسو وګورئ دا یو شیټ دی موږ سره مکمل د دې کې د کارمن آی ډی لیکل شوی ده دا اگزامپل دی نوم لیکل شوی دی وظیفه لیکل شوی ده د میاشتې معاش څومره دی په همدې شکل باندې دې سره نور الاونسس دی الاونس ایجوکیشن الاونس میډیکل الاونس او دا نور شیان که چیرې ستاسو په هغه کې نور الاونسس هم اوسي هغه هم تاسو اټ کولی شئ بیا ټاکس پرسنټیج ښودلې ده څومره ټاکس د دې څخه کټ شوی دی او نیټ سیلري زه څه چل کوم دغه الاونس از دا ډیلیټ کوم میډیکل الاونس او ایجوکیشن الاونس دا ډیلیټ کوم نو دلته فارموله د څه تطبیق شوی چې دلته فارموله تطبیق شوی دا چې دی کې مونږ ته ټاکس فیصدی کې د هر چا چې دی باندې 100% ټاکس راغلی دی دی باندې به تاسو وروسته کار کوم چې دا فارموله څنګه تطبیق کیږي او دی چې ټوټل ټاکس څومره ډیډکټ شوی دی دا څه دا خې ماته او دیس دلته نیټ سیلری کې دا نیټ سیلری چې ناسو کلمونه ما ډیلیټ کړم په دې خاطر دا غش وزه به سر نه لیکم ما ساوی لیکم سم څه چلو کوم چې دغه د سیلری څخه منتلی سیلری څخه ټوټل ټاکس ډیډکټډ دا منفی کتر نه قوس بند او دغه نو سره دا لاندې تطبیق هم تدریجه پر کنټرول دی دا فارموله د دې قانون په اساس باندې تطبیق شوی دا په دې خاطر تاسو پوهیږئ چې ماش سیستم د څه دی چې د چا ماش 15000 یا 15000 څخه کم وشي دغه څخه موږ 0% مالیه اخلو بغه مالیه نشته ده چا ماش 15000 څخه زیات وشي تر 2500 پورې هغه څخه 2% مالیه اخلو چا ماش
د 2000 او 1500 څخه پورته اوسې تر 1 لک پورې هغه څخه 10000 لس فیصده مالیه اخلو، او چا ماشي 1 لک څخه پورته اوسې هغه څخه 20% مالیه اخلو. نو دا ماسیبه هم داسې شوې ده. نو د 2000 او 1500 پورې مالیه اوسل 500 روپۍ کېږي، تر 1 لک پورې مالیه چې 8900 کېږي، او دغه نه پورته بیا په 20 کې دا مونږ ضربو. پوه شئ په خبر باندې، دلته بعضې کالکولیشن دا فکس شوی دی دلته. نو اوس دلته راځم یو بل کالم جوړوم د چوټال په نامه باندې، په خبره تاسو پوه شئ. او دا کالم تر دې چې پورې داسې سلک کوم، داسې بولډ کوم، او داسې یو فارمټ ته هم ورکوم، په دې شکل فارمټ مې ورکوم، او دا نور لیکل مې داسې سلیکټ و، دې ته مې داسې یو آل بارډر ورکو. دیز کې څه کوم فارموله استعمالوم، آلټ مساوي باندې کلیک کړئ، یا خپل ولیکي مساوي سم سم چې ولیکي قوس شروع کړئ، دا پورته نمبر دا څومره نیټ سلری شي دا ټول انتخاب کړئ، او انټر باندې کلیک کړئ. په همدې شکل دلته راځي مساوي سم او قوس شروع، دا ټول ټوټل ټاکس ډیډکټ دا هم سلیکټ کوم او انټر باندې کلیک کوم. پورې زموږ د کارمندانو تقریبا دونه معاش دی صحیح شوه، او تقریبا دونه مالیه کېږي، او دونه نیټ سلری کېږي. دلته زه څه چل کوم، دا ماشونه لږ زره کوم هم چې حساب لږ زره کم، چې ځکه دونه پیسې مو سره نشته. دې ته مې ولیکه چې 15000، دې ته مې تقریبا ولیکه 2500. په خبره تاسو پوه شوئ، او په همدې شکل 2500 2% او دوله بالکل دا صحیح ده. او په همدې شکل دې ته مې ولیکه چې مثلا 40000 روپۍ صحیح شوه، دې ته مې تقریبا 10000 روپۍ ولیکه چې دا حساب ډیر پورته لاړ نشي، او دې ته مې 2500 ولیکلې، او دې ته مې تقریبا 15000 روپۍ ولیکلې، او دې ته مې هم بیا 40000 روپۍ ولیکلې. خبره پوه شوې، د دې 0% مالیه غسل کېږي، 0% کټ شوی، د 2500 د 150 کټ شوی، 2350 پاتې شوی ده. په همدې شکل د 900 روپۍ کټ کېږي، دونه شوی ده، د 100 روپۍ کټ شوی، دونه شوی، یو نیم سل. نو ټوټل ټاکس چې کالکولیټ شوی دی 2200 روپۍ دی، او زموږ د کارمندانو معاش د جنوري میاشت لپاره تقریبا 2300 روپۍ شوی. نو دلته راځم لیکم چې جنوري 2020 سالري شیټ د تمنوم ورکو. اوس دغه تاسو په کویک بوکس پروګرام کې رسوي، چیرته رسوي؟ په کویک بوکس پروګرام کې دغه ټوټل پرسنټیج د ټاکس او د ټوټل نیټ سالري چې دا تاسو یو ترانزیکشن په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کوئ. څنګه ریکارډ کوئ؟ نو نمونه شان مونږ نه رسول تل، یو طریقه دا ده. نو لازم کویک بوکس پروګرام ته څه چل کوم، مصر ما پیسې شتري په پیټي کیش کې، بالکل په پیټي کیش کې مصر پیسې شتري، یا زه څه چل کوم دا د کابل بانک څخه اجرا کوم. ځکه زیاتره وخت څه چل کوي، د کارمندانو کم کسان چې دولتي ادارات کار کوي، یا په خصوصي کې، یا په همدې شکل باندې په موسسات کې، هغوی ته بانکي اکاونټونه جوړوي، ماشونه په بانک کې حواله کوي. نو دا کار زه داسې کوم، بانکونو ته حواله کوم. نو زه څه چل کوم، راځم مثلا ما رپورټ ولیږي بانک ته، او کابل بانک زموږ د کابل بانک څخه د اکاونټ څخه تقریبا دونه پیسې سکړي، دونه پیسې دا د دې راپور به تاسو ته نه ورکوي، دونه پیسې کټ کړي موږ څخه. ځکه دولت به تاسو څخه دا پوښتنه کوي، تا ته وایي چې تا دونه مالیه ورکړې، د دونه مالیه څومره وبخې، دونه ماشوم ورکړی دی، د ده څومره مالیه شوې ده، ته به ورته راپور خپل وړاندې کړي چې دونه مالیه شوې ده. ښه، دونه مالیه چې شوې ده، دا مالیه تاسو پرداخت کړې ده که نه ده پرداخت کړې، د دې په اساس به تاسو جواب ورکوئ. نو تاسو صرف دغه لیږئ ورته، که دا ولیږي مشکل نشته، خو صرف مونږ دا لیږو ورته. نو څه چل کوم، راځم دلته کمپنی مینو ته، میک جرنل جورنل انټریز ته یو ترانزیکشن ریکارډ کوم. په کوم تاریخ باندې زور تم چیرې مونږه څه چل وکړو، د دې میاشتې په 1 تاریخ باندې، اوس پر 1 شوی نه دی، خو زه د مثال په تور باندې په 10 باندې ماشونه ورکوم، د هر میاشتې په 10 باندې ماشونه ورکوم. نو د دې میاشتې په 10 تاریخ باندې مونږه څه چل وکړو، پیرول ایکسپنس مونږه ډیبیټ شو، مصارفات مونږه شو ډیبیټ شو، د 100 روپۍ ډیبیټ شو. تاسو به داسې چل کوئ، دلته چې ترانزیکشن ریکارډ کوئ، ماشونه به د دغه په اساس باندې حواله کوئ. خو کله چې تاسو غواړئ چې کویک بوکس کې ترانزیکشن ریکارډ کوئ، نو تاسو به څه چل کوئ، تاسو به دا دواړه دلته ریکارډ کوئ. یعنی دونه معاش مونږ د کارمندانو پرداخت کړی 15000 روپۍ، 2000 او 800 روپۍ به نه ریکارډ کوئ، ځکه دا خو مالیه ده، چې دا مالیه خو تا ته کټ کړ د کارمند څخه، صحیح شوه، ته بیرته دولت ته ورکې، دا تا باندې اکاونټ پیبل دی، لایبلټي دی، دا به ته ورکې. خو چې ورکې، ته خو به دونه معاش، دونه کویک بوکس کې ایکسپنس دونه ریکارډ کوي کنه. نو څه چل کوو، راځو دلته وایي چې زمونږه د جنوري میاشت لپاره تقریبا 15000 روپۍ معاشات شوي د کارمندانو. پوه شئ په خبر باندې. ښه، د 15000 روپۍ چې دا ایکسپنس شو، دا تاسو د کوم ځای نه پرداخت کړه؟ زه ورته وایم چې یاره، په دې کې تقریبا
دا پیسې مونږه د کابل بانک څخه پر داخل خو 50000 روپۍ پر داخل کړي نه دي، ولی زکه 23000 روپۍ کابل بانک نه پر داخل کړي دي، 23000 روپۍ پر داخل کړي دي. دا نور چی دي 23000، دا نور تقریبا 2200 روپۍ چې شوی دي، دا زمونږه سیلری ټاکس چې مونږ د کړه دي، مونږ به دا دولت ته پر راخو. نو څه چل کو دلته بل اکاونټ چې مونږ کریډیټ کوو په نوم د سیلری ټاکس، دا به کریډیټ کوو 100 روپۍ، 2200 روپۍ اتوماتیکلی خپل کالکولیټ کوي. نو 2200 روپۍ چې دی دا د دې ماش ټاکس شوی دی، صحیح ده؟ دا ټاکس مونږ ډیډ کړی د کارمن څخه، مونږ به دولت ته ورکو، دا به بانک نه حواله کوي. بانک به صرف هغه نیټ سیلری حواله کوي، خو ته به په ایکسپینس کې 50000 روپۍ فکس لیکي، ځکه دا خو هم ستا مصارفات دي. ته دولت ته مالیه ورکوې که نه ورکوې، خو ستا مصارفات شو که نه شو. نو په دې خاطر باندې زمونږ ماش دونه شو چې مجموعې دا دونه چې دي ماش شوی دی د کابل بانک نه کټ شوی، دونه چې دي مونږه خپله سیلری ټاکس ډیډ کړی چې دا به وروسته مونږه خپله دولت ته پرداخت کوو، یا به د کیش اکاونټ نه پرداخت کوو، یا به د کابل بانک د هر ځینم چې پرداخت کړه زموږ خپل کار دی. نو دلته میمو کې تاسو لیکلی شئ چې سیلری فور د منت آف مثلا جولای، د مثال په طور باندې 2023 پیډ، سیلری فور د منت آف جولای 2023 پیډ، صحیح شو؟ یو لنډ غونډې میمو لیکي زما ذهن ته اوس دا همدغه راغی، نو په دې خاطر ما دا څه کوو همدا مې ریکارډ کړو. که بل شی تاسو لیکي چې ښه دی ستاسو په نظر باندې ما هغه تاسو کاپي کوي، صحیح شو؟ دې ټولو کې دا مې ورته ولیکو، او دې لاندې چې دی بالکل دلته به ورته ولیکئ چې سیلری ټاکس، سیلری ټاکس صحیح شوه آف دی منت جولای صحیح شوه هاز بین کالکولیټډ، دغه سیلری ټاکس چې مونږ کالکولیټ کړی دی. خبره ورسېدلې؟ میمو کې چې نه انتخاب او ځکه چې دا انفرادي ماش د کارمند نه دی چې مونږ ټرانزیکشن ریکارډ کړو، هغه نه وروسته څه چل کوو سیو ان کلوز باندې کلکو، سیو اني وی انتخاب کوو. اوس تاسو وګورئ د کابل بانک څخه زمونږ 100 روپۍ کټ شوي دي، اول کې دلته 2 لکه روپۍ وي که نه وي؟ نو تاسو څه وګورئ دلته راځم کالکولیټر ته، ورته د 2 لکه روپۍ څخه منفي کوي 1,12,200 روپۍ، نو 100 روپۍ کېږي، نو تقریبا 23,800 روپۍ کټ شوي دي. په داسې حال کې چې 50000 روپۍ زمونږ سیلری ایکسپینس وو، هغه 2,200 روپۍ څه شی دي؟ هغه خو مونږ ورنه کړې، خو هغه مونږ ځان سره ایکسپینس کې ورسولې، خو دا پیسې دي چې مونږ وروسته ورکوو. هغه به چیرته ریکارډ شوي؟ هغه چې کله تاسو لاړ شئ د ټیکس پیبلس ته، د خپل د کمپنۍ ټیکس پیبل ته لاړ شئ او دیسې کې سیلری ټیکس وګورئ، هغه به دلته جمع شوي، دا به وروسته تاسو پرداخت کوئ. څنګه پرداخت کوئ؟ اوس زه اوس مثلا پرداخت کوم، د میاشتې په اخر کې مثلا پرداخت کوي، یا دا اوس مې کس ته ویل چې لاړ شه دا هم پرداخت کړه. راځم چیرته کمپنی مینو ته راغلم، میک جنرل جورنال انټری سره راغلم، بیا ورته وایم چې په دغه 21 تاریخ باندې مونږه هغه د سیلری ټاکس ترانزیکشن هم ریکارډ کړو. نو څه چل مې وکړو؟ دلته راغلم، زه ورته وایم چې یاره سیلری ټاکس نه دی، سیلری ټاکس، سیلری ټاکس ګورئ، مونږ تاسو باندې اکاونټ پیبل دی کنه، یعنی لایبلټی دی کنه. چې کله زمونږ لایبلټی زیاتېږي کریډیټ کېږي، چې کله کمیږي ډیبټ کېږي. اوس دا چې مونږ پر د خو خو کمیږي کنه، نو بالکل کمیږي 100 روپۍ 2,200 روپۍ خدای دې څه شنه پرداخت کړه. زه دا بیا د کابل بانک اکاونټ نه وتم، دا مې د دیجی نه پرداخت کړه. په خبره پوه شوې؟ کابل بانک ته لاړم، هلته مې ورته وویل چې د دغه څخه 2,200 روپۍ واخله، د افغانستان بانک ته څکه دا ټرانسفر کړه تاسو. نو دلته میمو کې زه لیکم چې سیلری ټاکس فور د منت آف جولای 2023 پیډ، همدغه مې واخېسته، کاپي مې کړه او لاندې مې پیسټ کړه. خو یو شي ته متوجه اوسئ چې دلته نیم باید تاسو انتخاب کړئ، ځکه چې سیلری ټاکس دې مونږ صرف د افغانستان بانک ته ورکوو، یعنی دولت ته ورکوو، یا ګورنمنټ سیل ټاکس ایجنسیان ته ورکوو. نو تاسو سره باید دغه نوم اوسي. دا ما مخکې نه اډ کړی، دلته تاسو وګورئ د افغانستان بانک، دا مې دلته انتخاب کړو او دیسې کې مې هم دا انتخاب کړو. هغه نه وروسته مې بیا سیو ان کلوز باندې کلیک کړو، سیو اني وی باندې مې کلیک کړو. اوس به بیا څه چل شوی؟ د کابل بانک څخه به پیسې کمی شوي، او داغه سره چې دی زمونږ سیلری ټاکس به هم کم شوی، ځکه سیلری ټاکس چې کم شو په دې معنی چې مونږ پیسې ورکړي، خو پیسې باید هم کمی شي. نو اوس تاسو راشئ دلته وګورئ، سیلری ټاکس زمونږ چې 2,200 روپۍ سو شوي دي، هغه صفر شوی دی. خو که چیرې تاسو دلته لاړ شئ
کابل بانک اکاؤنٹ کې مونږ سره یو لک پنځه زر روپۍ پاتې شوې، یعنی ټوټل مونږ څخه پنځه اتیا زر روپۍ ګټ شوې. او مخکې چې ما تاسو ته ویلي چې دا به تاسو د بانک د تاریخ نه پرداختوئ، په دې شکل باندې به دا تاسو پروسس کوئ. اوس که چیرې زه رپورټ ته لاړ شم، رپورټ کې لاړ شم کمپنی فاینانشیل ته، پروفیټ بیلنس شیټ ته لاړ شم، بیلنس شیټ کې څه چل وکم، دلته دیسې کې مثلا زه څه چل وکم، لاسټ منت انتخاب کوم. لاسټ منت کې که چیرې تاسو وګورئ دیسې کې لاسټ منت کې زمونږ تقریبا صرف لون شته دی، لون شته دی، خو سیلری ټاکس او دا نور لایبلټی مونږ سره نشته ده. که چیرې دس منت انتخاب کوم، ګورئ دس منت څه شو، دس کوارټر، دس ایئر، او بره زمه دس منت مې ورته انتخاب کړو، دس منت ډیټ مې ورته انتخاب کړو، د مثال په طور باندې. او دیز کې مې ډیټ څه انتخاب کړو، دلته مې د جولای پنځلسم انتخاب کړو، جولای پنځلسم شلم کې انتخاب کوم. ګورئ موږ تاسو باندې دلته تقریبا 2200 افغانۍ سیلری ټاکس زمونږ ټاکس پی بل پاتې شوی دی، چې دا هم زمونږ لایبلټی ده. په خبره پوه شئ، دا زمونږ لایبلټی ده. خو که چیرې زه څه چل وکم، دلته دویشتم تاریخ انتخاب کوم او بیا لاندې کلیک کوم، زمونږ لایبلټی یعنی سیلری ټاکس صفر کیږي، ځکه په دې تاریخ باندې مونږ هغه پرداخت کړی و. نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ سیلری او دا شیان تاسو پروسس کې ګورئ. دلته دغه بل دانه دا شیټ زه سیف کوم، دا سیف کوم. دلته ما سره یو بل شیټ دی، دلته تاسو وګورئ دا شیټ دی، او په همدې شکل باندې ما سره یو بل بوکون په نامه باندې شیټ هم شته دی. که چیرې تاسو دلته وګورئ دیسې کې ما د کارمن معاش لیکلی دی، او د مثال په طور باندې ټاکس پرسنټیج د ده خپله څه شوي دی، دلته مونږ خپله ډیډک کړی دی. که چیرې تاسو غواړئ چې دغه ټاکس پرسنټیج د دې کارمن چې معاش زه ولیکم خپله ډیډک شي، او دلته نیټ سیلري ماته وښي دی، ته که چیرې تاسو وغواړئ داسې یو فارموله جوړه کړئ. دلته دا فارموله ما تیار په کار کړی، دلته شته ده مونږ سره. دلته تاسو وګورئ یو فارموله ده، د اف اینډ په نامه باندې فارموله ده. دې فارموله کې ما څه چل کړی، لیکلی مې دي کې اف که چیرې او اینډ، بیا هم په دې فارموله کې مې بل سب فارموله استعمال کړې ده. لیکلی مې دي چې که چیرې دغه معاش د کارمند اے ټو چی دی، معاش د کارمند دی دا زیاتو د صفر څخه، او بیا هم دغه معاش کارمند د 15000 څخه مساوي اوسي 15000 سره او یا کم اوسي، نو څه چل وکړه، دغه معاش واخله په صفر کې زر کو تقسیم کړه په سل باندې. او که چیرې بیا هم همدغه معاش د کارمند د 15000 څخه زیات اوسي او د 2000 1500 څخه کم یا مساوي اوسي، نو بیا څه چل بکې، ته بیا به همدغه د معاش څخه به منفي کې 15000، ځکه 15000 مالیه خو معلومه ده چې هغه صفر دی، مالیه نه اخلو، او بیا به هغه واخلي ضرب کې په دوو کې او تقسیم به کې په سلو باندې، ځکه چې د 15000 څخه معاش زیات اوسي تر 2500 پورې دغه 2% مالیه ده. په همدې شکل مونږ تاسو نور فارموله تطبیق کوو. نو دا کار زه تاسو دلته عملي کوم چې دا تاسو څنګه په خپله تطبیق کولی شئ. ګورئ دلته زه راغلم، مومي لیکم چې مساوي اف، او بیا په هغه کې مې اینډ ولیکو. که چیرې دغه د کارمن معاش لوی و د صفر څخه، او کامه بیا هم همدغه د کارمن معاش کم یا مساوي و د 15000 سره، صحیح ده 15000، نو ته څه چل وکړه، کامه څه چل وکړه، بیا مې قوس ونیو، همدغه د کارمن معاش واخله، د کارمن معاش واخله، څه وکړه، ضرب یې کړه په صفر تقسیم یې کړه په سل باندې. نور شی نه لیکم، ځکه چې د ده خو 0% مالیه ده. په خبره پوه شوې. کامه بیا راغلم، اف مې ولیکه، بیا مې اینډ ولیکه، دا ځل بل رقم فارموله استعمالوم. که چیرې دلته کلیک کوم، لاندې راځم، دغه د کارمن معاش لوی و د 15000 څخه، او ام بالکل ام بیا هم دغه د کارمن معاش لاندې راځمه ایروکی باندې، ځکه که دلته کلیک کوم دلته فارموله د بیا نه کلیکیږي. نو دغه د کارمن معاش کوچنی او یا مساوي و د 2500 سره، بیا قوس بند که، نو څه چل وکړه، کامه قوس کې به بیا ولیکې، ورته وایه دغه د کارمن معاش څخه واخله منفي که 15000، ځکه د 15000 مالیه نشته ده. او بیا څه چل وکړه، بیا څه چل وکړه، دا چې د منفي کو بیا دا واخله ضرب کړه په چیش کې، ضرب کړه د همدغه کار، بیا واخله ضرب کړه د په چیش کې، ضرب کړه په دوه تقسیمي سلو کې، یو رو 15000 ورڅخه کمی کړه، او بیا ضرب کړه، بیا ضرب کړه په چیش کې په دوه او تقسیمي سل کړه. په خبره پوه شوې. او دلته راځم څه چل کوم، بیا قوس بندوم، زه ګورم چې دغه یو فارموله چې مونږه تطبیق کړې ده دغه یو ځای دا نتیجه ورته ورکوي که نه ورکوي. هغه نه وروسته بیا قوس دوه اف م استعمال کړي، دوه قوس م بند کړي، انټر باندې م کلیک وکړو، یس م انتخاب کړو. اوس تاسو وګورئ، زه دلته که چیرې د دې معاش 15000 ولیکم خو مالیه صفر راوړي راته،
خو کچیر زولی کوم چې 2500 د ماش ته نو ماته وای چې د ماش مالیه 150 روپی کیږي او دنه باید دته باید نت ماش ورکو 2350 روپی پاندې شکل دا فارمولې ته زنورم دوام ورکو ما په دې خاطر ما وغوښتل چې ودرې کې دا نتیجه ورکې کنه ورکې نو دا قوسونه بیرته پاکو ما دلته بیا راځم کامل کوم اف او بیا هغه کې دنه بل فارمولې استعمالوم اند بیا لیکم تم کچیر دغه لاندې راغلم دغه سیلری لوی و د 2500 څخه او کاما ام دغه سیلری بیا دغه گراس سیلری کوچنی او یا مساوی و د 1,00,000 روپی سره نو بیا قوس بند که کاما سه چلو که د دغه سیلری څخه قوس کې برتولی کې قوس کې برتولی کې چې دغه سیلری څخه واخله منفی که منفی که 100 روپی 2500 ولی ځکه د 2500 مالی خو معلومه ده 100 روپی ده 150 روپی ده تاسو په خبره پوه شو 150 روپی ده او بیا سه چلو که قوس بند که بیا یې ضرب که په سو کې قوس بیرته شروع بیا یې په ضرب که په سو کې په لس تقسیم سل جمع 150 ځکه 2500 چې د کمې کړې د هغه 2% مالیه تقریبا 150 روپۍ راځي چې د کمې کړې مالیه خو سره جمع که بیا په همدې شکل اف او بیا اینډ بیا قوس شروع بیا سه چل کوم ورته وایم که چیرې دغه ګراس سیلري لویه وه د 100 څخه د 1,00,000 د 1,00,000 روپۍ څخه فکس د 1,00,000 روپۍ څخه دا لویه وه بیا سه چل وکړه دا لویه وه بیا سه چل وکړه بیا قوس مې شروع کړو د همدغه ګراس سیلري څخه واخله منفي که 100 روپۍ منفي که 1,00,000 روپۍ منفي که 100 روپۍ منفي که 1,00,000 روپۍ منفي که قوس بند صحیح شوه چې دا د منفي که بیا ضربې که قوس شروع په سو کې په سو کې په شلو کې ځکه د 1,00,000 روپۍ څخه زیات ماش چې دی هغه باندې 40% مالیه ده او ضرب که په سل باندې جمع که 8,900 روپۍ ولې ځکه د 1,00,000 روپۍ ماش چې دی تقریبا که 10% مونږ کالکولیټ کړو 8,900 روپۍ راځي او که چیرې داسې نه وو ما ته هېڅ مه راوړه 1 قوس 2 قوس 3 قوس 4 قوس 5 قوس ګورئ دلته اوس تاسو وګورئ ما چې کله انټر کلیک ما ته وایي ستاسو فارموله کې څه مشکلات دی طبعا یو څه مشکلات به وي پکې اوس دا پیدا کوو مونږ تاسو څنګه مشکلات دی نو زه راځم د خپل فارموله ګورم دلته بره دیج کې مې چې وکتو تقریبا دیج پورې خو زمونږ ستاسو فارموله هېڅ مشکل پکې نه و تر 2500 پورې صحیح شوه او په همدې شکل دی نه وروسته که چیرې تاسو دلته وګورئ اف اینډ داسې پورې هم صحیح ده او په همدې شکل دا هم صحیح دلته که چیرې تاسو وګورئ د غسل نه وروسته چې کله مونږ 150 لیکلي دا باید قوس بند شي هغه نه وروسته 150 جمع شي او دا بل قوس دا دلته اضافه دی معنی اضافه لیکل شوی دی په همدې شکل باندې زه نور مخکې ځمه ګورئ کله چې تاسو لږ نور مخکې لاړ شئ تقریبا دلته بیا دیزې پورې صحیح ده او دا ضرب شل تقسیم سل چې شوي دا هم صحیح ده خو دلته یو قوس معنی بیا پاتې شوی دلته به قوس ورکوي او دې خوا ته نور زه فکر کوم چې بیخي صحیح ده مشکل نه لري یو انټر باندې کلیک کوم چې کله دلته یس باندې کلیک کوم ځکه بعضې وخت ځایونو کې چې قوسونه اضافه شوي هغه پاکوي یس باندې کلیک کوم نو زما فارموله جوړه شوه او اوس به انشاءالله کار کوي ځکه دیزې کې چې دی دا بعضې یو نیم قوسونه چې اضافه راځي بیا هغه خپله کمپیوټر تاسو جوړوي نو اوس څه چل کوم دغه فارموله تر دیزې پورې سلیک کوم کنټرول ډی باندې کلیک کوم نو اوس دا هم لاندې پاکوم چې کنټرول ډی باندې تاسو کلیک وکړئ ګورئ د 2500 ماش دی او 150 روپۍ ټاکس راځي 2350 روپۍ دې راځي د 2500 روپۍ ماش دی 900 روپۍ ټاکس راځي او 900 روپۍ باید درته ورکول شي د 15000 ماش دی 400 ټاکس راځي 14000 او 600 روپۍ باید درته ورکول شي په همدې شکل باندې د دې نورو کسانو ګوره او دلته اوس لاندې راځم زه لیکم ټوټل مې چې کله ولیکو دا ګراس سیلري هم جمع کوم صحیح شوه او په همدې شکل باندې ټوټل ټاکس هم جمع کوم الټ مساوي کلیک کوم دا بره جمع کوي او که تاسو هغه څه نشوه کولی مساوي سم ولیکئ سم چې ولیکو دغه بره کالم کې څومره سیلري ده دا سلیکټ کوي یعنی اعداد دي هر شی چې دی هغه سلیکټ کوي او قوس بند کې انټر کلیک کې دا جمع کوي نو دا ما جمع کړه دا لږ زه داسې منظم کوم بولډ کوم اوس تاسو څه چل کوئ بله طریقه داره چې د هر کارمند نه دی د نوم په اساس باندې د پوزیشن په اساس باندې تاسو دغه سیلري په اکسل کویک بوکس پروګرام کې هلته رسوئ زه اوس څه چل کوم دغه ترانزیکشنونه چې ما په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کړي دا ټول ډیلیټ کوم څنګه ډیلیټ کوم زه کویک بوکس پروګرام ته راغلم کمپنی مینو ته میک جنرال جنرال انټری ته لاړم آخري ترانزیکشنونه یو داو دا لون چې ما اخیستی وو دا مې هم ډیلیټ کوو
صحیح شو پمدی شکل باندې دا سیلری دا ټاکس ماکس میچور کړو دا مې هم ډیلیټ کو پمدی شکل بر لاړه ما پیرول ایکسپنس دا ترانزیکشن مې هم ډیلیټ کو چې کوم مونږه مخکې ریکارډ کړی دی هغه ډیلیټ کوم دا نه دی نه ډیلیټ کوم صحیح شو دا نه ډیلیټ کوم دا نه ډیلیټ کوم دا نه ډیلیټ کوم دا سیلری مربوط چې کوم ترانزیکشن مونږه کړی دی هغه ټول ځکه کوم ډیلیټ کوم بالکل دا نه ډیلیټ کوم او پمدی شکل دا نه ډیلیټ کوم تاسو پوښی په خبر باندې دا د مې پرې خودل اوس ما سره تاسو غوري په پیټیکیش کې پیسې شتري تقریبا 1,30,000 روپۍ او د زمنګ د کارمندان ټول ما څومره کیږي تقریبا 1,02,250 روپۍ کیږي ټول کیږي 1,05,000 روپۍ کیږي خودل ته 15,200 روپۍ مالیه ته غشوي دا نو فکر وکړئ چې دا زه اوس پروسس کوم په کوئک بوکس پروګرام کې دغه ماش مونږه کارمندان ته مونږه کوم ماش اوله که دا ماش ما اوله که د بانک د تاریخ نه نو اوس د دې حساب څنګه کوم موږ اول خو به تاسو دغه کسان په کوئک بوکس پروګرام کې باید مخکې د مخکې نه رسولي نو زه فکر کوم چې دا کسان ما مخکې د مخکې نه رسولي اسلام دی خان دی سلام دی علي دی ولی دی لازم چیرته لازم تاسو وګورئ دلته امپلای ته راځم مینو ته او امپلای سنټر باندې کلیک کوم اوس تاسو وګورئ اسلام دی خان دی علي دا شان دا کسان ما ټول رسولي دي او د دې پوزیشن ما هم رسولي کله چې ډبل کلیک وکړئ تاسو دلته پوزیشن ما امپلایمنت انفورمیشن کې دلته رسولي دي اوس د دې په نامه باندې صرف ترانزیکشن نه ریکارډ کوم ځکه کدا ما مخکې رسولي یعنی اوس مې رسولي او مخکې مې رسولي ډیر وخت نیولا نو لازم چیرته کمپنی مینو ته لازم میک جنرال جنرال انټریز باندې کلیک کوم د دې ما میاشتې تقریبا په 28 تاریخ باندې موږ د کارمندانو معاش حواله کړو صحیح شوه څه چل کوم پیرول ایکسپنس پیرول ایکسپنس دا ډیبټ کوم صحیح شوه 100 روپۍ ډیبټ کوم اول کس زموږ څوک دی تقریبا اول کس زموږ اسلام دی او د ماش 2,500 روپۍ دی اسلام دی اسلام څه کار دی آی ټی منیجر دی دلته 2,500 روپۍ به پوره لیکي صحیح شوه نوم یې دلته انتخابوي اسلام پوه شئ په خبر باندې پوزیشن تاسو ته معلوم دی آی ټی منیجر دی میمو کې زه لیکم چې سیلری for the month of July 2023 paid دا مې تولیکو او داغه نروسته څه چل کوم دلته راځم دا پیسې تاسو د کم ځینه ورکړې دا پیسې مونږه ورکړې د کابل بانک څخه 2,500 ورکړې نه دلته به تاسو لیکي چې کابل بانک نه مونږ دونه پیسې حواله کړې دي 100 روپۍ مو حواله کړې تقریبا 2,350 روپۍ دا 1,500 روپۍ نور چي دي دا زمونږه سیلری ټاکس دی چې دا مونږ ډیډه کړې دا به مونږ خپله پرداخت کوو ایکسپنس مونږ دونه شي دي صحیح شوه چې دونه مونږ ځان سره کټ کړی دي دا به وروسته ورکو ورته صحیح شوه پوه شئ په خبر باندې دې ټولو ځایونو کې به تاسو څه انتخاب کوئ اسلام او بیا په همدې شکل باندې اسلام به انتخاب کوئ کلاس دا شیان به نه انتخابوو بیا وروسته سیو ان کلوز باندې کلیک کوم سیو اینی وی بیا راځم د دې بل کس ته دا بل کس تقریبا 40,000 روپۍ معاش دی صحیح شوه دا خان دی آی ټی افیسر دی دلته راغلم بیا پیرول ایکسپنس مې ډیبټ کو 100 روپۍ 40,000 روپۍ ښه میمو کې چې دی بیا لیکم سیلری فور د منت آف جولای 2023 پیډ او همدا مې کاپي کو دلته مې پیسټ کو دا کس سوګو دا خانو او د بل هغه کې پیسټ کوم د درې ځایونو کې زه خان خان انتخابوم دلته وګورئ ما ټول خان انتخاب کو دی کې بیا کابل بانک انتخابوم دا پیسې مونږ د کوم ځای څخه ورکړې د کابل بانک څخه ورکړې کابل بانک افغاني اکاونټ څخه 2,000 دې پوره ورکړې نه ورور 2,000 مې نه دي ورکړې 9,000 روپۍ مې ورکړې دي ښه نو چې کله دا دین منفي شي هغه کم باقي مانده چي دی هغه بدلته اټومیټیکلی راځي کرانه غي تاسو خپل ولیکې 100 روپۍ دي 900 روپۍ دي دا 900 روپۍ چي دي سالري ټاکس دي دا مو سره تاسو پوه شئ په خبر باندې په همدې شکل باندې بیا دا زه سیو ان کلوز کلیک کوم بل کس چې مونږ سره دی بل کس چې مونږ سره دی هغه څوک دی بل کس مونږ سره سلام دی او دا آی ټی اسیسټنټ دی د 15,000 معاش دی بل کس بیا راغلم کمپنی ته میک جنرل جنرل انټریز ته پیرول ایکسپنس مې بیا ډیبټ کو صحیح شوه او 100 روپۍ دی د 15,000 روپۍ معاش دی د او دا مونږ سره څوک دی دا مونږ سره سلام دی او میمو کې ز بیا اماغه میمو چې ماغه کړو هغه بیرته مې دلته تیار مې پای کاپی کړو پیسټ مې کړه صحیح شو دلته بیا کابل بانک انتخابو ما پیسې مونږ د کابل بانک څخه ور کړی دلته هم سیلری ټاکس انتخابو مزو او 100 روپۍ د کابل بانک ولا کړی 14,000 شپږ روپۍ دلته راځم دي کومه 14,000 شپږ روپۍ چې کله لاندې راشم نو هغه شپږ سلور سو روپۍ نور د څه کېږي مالیه کېږي دلته تاسو وګورئ دا سلور سو روپۍ د بالکل سلور سو روپۍ دی دنه وروسته بیا زه څه چل کوم
دغه میمو کاپی کوم د بل ترانزیکشن لپاره. دلته ټول ځایونه کې سلام سلام انتخابو مې سلام او بیا هم سلام انتخاب کو، بیا مې سیو نیو باندې کلیک کو. بیا هم څه چل کوم پیرول ایکسپنس زمونږ ډیبیټ شو پوښ په خبر باندې کابل بانک اکاونټ زمونږ کریډیټ شو د مخکې د مخکې انتخابو او په همدې شکل باندې سالري ټیکس شو زمونږ کریډیټ شو زیات شو زیات شو کریډیټ کیږي. او دا کس ورپسې څوک دی مونږ سره علي دی جنرال مینیجر د سلویک زر روپۍ د معاش دی علي. نو دلته راغلم سلویک زر روپۍ زمونږ څه شو دا زمونږ ډیبیټ شوې پیرول ایکسپنس زیات شوې او نوم څه انتخاب مو ته علي مو ته انتخاب کړ. د ټولو ځایونو کې مې علي او علي انتخاب کړ. او میمو کې بیا هم هغه میمو چې ما کاپی کړی او پیسټ کوم دلته او دیزی کې هم ماش 100 روپۍ شو تقریبا ودر زرو سل روپۍ شو ماش دی ودر زرو سل روپۍ او 2900 روپۍ سو شوې د هم د تاواله کړی دي او بخې د مالیه شوه ودر زرو سل مواله کړی دا د مالیه شوه سالری ټاکس شو. نو حساب برابر دی بالکل برابر دی سیو ان نیو باندې مکلیو کې بیا سیو ان اني وی بل ترانزیکشن بیا سره چلو کو پیرول ایکسپنس بیا مونږ ډیبیټ کو او ورپسې به کابل بانک اکاونټ بیا کریډیټ کو مونږ افغانی اکاونټ ورپسې به سالری ټیکس بیا هم کریډیټ کو ځکه هر یو باندې ټیکس سره دا که څوک دی دا مونږ سره وحید دی آی ټی افیسر دی د 2000 روپۍ معاش دی که څوک دی وحید دی دلته به 2000 تاسو ولیکئ او دی ځکه به تاسو وحید انتخاب کړئ او په همدې شکل دلته به تاسو چلو کوي 9000 او 100 روپۍ انتخاب کوي ځکه 9000 100 روپۍ د تاواله شوې دي او 900 روپۍ د دوه ټاکس کټ شوې دي. میمو کې بیا سچ کومه سیلری لیکم چې سیلری فور د منت اف جولای 2023 پیډ او همدغه کاپی کومه لاندې پیسټ کومه دلته پیسټ کومه او دې ځکه بیا هم وحید انتخابوم او دلته بیا هم وحید انتخابوم. په دې شکل باندې څومره کسان تاسو سره اوسې تاسو به څه کوئ هغه به ریکارډ کوئ بیا به سیو ان کلوز باندې کلیک کوئ. سیو ان ان کلوز باندې چې کله تاسو کلیک وکړو دا لیست به زما پوره شي. اوس تاسو وګورئ زمونږ به د جولای میاشت لپاره تقریبا لزر اوس یو لکو وزر 1500 روپۍ زمونږ سیلري ایکسپنس شوي خو ماش په کم شوی زمونږ د اکاونټ څخه یو لکو 2250 روپۍ او 15250 روپۍ به زمونږ ټاکس مونږ باندې شو سیلری ټاکس پیبل به زیات شوی چې زمونږ لایبلټی د چیرته راځم. دی جنم کول شم چې راشم لیست تک شارټ اف اکاونټ باندې کلیک کوم. دی جنم کول شم چې ریپورت ته لاړ شم نو راغلم چیرته شارټ اف اکاونټ باندې کلیک وکړو. دلته تاسو اول لاشي زمونږ باندې 100 روپۍ سیلری ټاکس پیبل زیات شوی دی 15200 روپۍ 50 روپۍ دلته تاسو وګورئ 15250 روپۍ وکنو بالکل. بل ایکسپنس کې تاسو قتل غواړئ یو لکو 1500 روپۍ بشوي چیرته راځم زه ریپورت راځم کمپنی فاینانشل ته پروفیټ ان لاس ته راځم. دلته څه چل کومه 10 منت انتخابم 10 منت چې انتخاب کو تاسو وګورئ یو لکو 1500 روپۍ زمونږ ایکسپنس شوی دي کنه دي شوی بالکل شوی دي او دا ایکسپنس مونږ د کم ځینې کلی د کابل بانک څخه هم کړی دي او پرداختم چې کړی دی د کابل بانک څخه کچې راغ تاسو کتل غوړی راشي ریپورت چې راغله کمپنی فاینانشل ته بیلنس شیټ باندې کلیک وکي او دلته تاسو کابل بانک انتخاب کړئ. کابل بانک وګوره موږ سره 100 روپۍ ویل کې اول کې دلته زه انتخابم دلته زه انتخابوم دس منت انتخابوم دس منت کې انتخاب کې تاسو دلته راشي وګورئ دې کې اول کې موږ سره یو لک روپۍ یو میلیون روپۍ وي چې بیا دونه تقریبا 3 لک یو کریډیټ شوی دی بیا 2 لک کریډیټ شوی دی بیا 2 لک روپۍ نور کریډیټ شوی دا چې چیرته تلی هغه سره زمون کار نشته چې بیا غن روسته بیلنس په دې کې صفر شوی دی صفر شوی دی بیا څه چل شوی دی تقریبا 2 لک روپۍ نور راغلي د 2 لک روپۍ څخه موږ تقریبا دونه پیسې پرداخ کړی څومره پیسې موږ پرداخ کړی دی 2350 په دې شکل نو د تقریبا ټوټل ډیر زیات کیږي نو دغه مجموعه د شي کم کی مثلا د 2 لک روپۍ څخه 100 روپۍ پات کیږي و نو 2250 روپۍ پات کیږي یعنی تقریبا موږ څومره مشور کړی دی یو لک 2250 روپۍ نو تاسو ګورئ زه څه چل کوم د 2 لک روپۍ څخه منفي کوم یو لک 2200 او بخي 100 روپۍ د 2 لک روپۍ څخه زه منفي کوم د 2 میلیون شو بیا د 2 لک روپۍ څخه زه منفي کوم 100 روپۍ منفي کوم تقریبا 100 روپۍ منفي کوم یو لک 2250 روپۍ یو لک 2250 روپۍ مت منفي کړي نو سو پات کیږي 9250 روپۍ کوک بوکس کې وګورئ تاسو 9250 روپۍ مونږ سره باقی پاتې شوي. په دې شکل باندې تاسو په کوک بوکس پروګرام کې
خپل د کارمندانو معاشات پر اساس کوي. اوس که چیرې تاسو غواړئ دغه دغه ټاکس هم پر داخ کړئ 5250 روپۍ څه چل به وکړئ، را به شئ کمپنی مینو ته، بیا میک جنرل جورنال انټریز ته به راشئ. په 2 تاریخ باندې مونږ څه چل وکړو، سالري ټاکس زمونږ دا څه شو، کریډیټ شو، 100 روپۍ کریډیټ ډیبیټ شو بخې، یعنی کم شو، مونږ هم پر داخ کړو 5250 روپۍ، 5250 روپۍ صحیح شو. دام د څه څخه پر داخ کړو، دا ورته هم زمونږ د پی ټی کیس افغانۍ څخه پر داخ کړو. دلته لیکم چې سالري ټاکس for the month of July 2023 paid. صرف یو سلند غونډه میمو مو لیکله، او نیم کې چې نیم کې به څه انتخاب وي، د افغانستان بانک به انتخاب وي. دام چاته پرداخ کو، دغه بانک تم پرداخ کو، سیو ان کلوز کلیک کړئ. اوس تاسو وګورئ ستاسو باغه سیلری ټاکس هم شوی صفر شوی وي. سیلری ټاکس زمونږ صفر شوی دی، خو دغه په مقابل کې پیټیکیش کې به هم زمونږ پیسې کمی شوی. نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ خپل کارمندانو معاشات په کویک بوکس پروګرام کې پروسس کړئ. کچیرې تاسو سره کوم سوال او یا کوم پوښتنه، نو تاسو کولی شئ دمدغه ویډیو لاندې په زما په یوټیوب چینل کې خپل سوال او نظر ما سره شریک کړئ.